سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم د نننی درس تعلق د قرآن مجید د یوسو اصطلاحات سره ده. اصطلاحات د قرآن خوڑے بے شمیر دی. دل تصرف د نمونے د پارا د یوسو اصطلاحات و تذکرہ کو دے د پارا چې د عام خلق و ذہن کی دا خبر کی نی کہ قرآن مجید پزید دے چھ دا بلچا اصطلاح استعمال کی قرآن خپل اصطلاح ورکی خلکولا دا قرآن خپل یو ٹرمینالوجی دا دا قرآن یو خپل جب دا قرآن دا بلچا پا جب کی خبریں نہ کئی قرآن خپل یو اصطلاح جوڑی دا قرآن مجید چکم عبادات مقرر کری دی اغم دا قرآن یو خپل اصطلاح دا صلات پا عربی جبکی صرف دعا تا وی و قرآن او اسلام صلات پا یو خاص عبادت کے استعمالی چی دا غیس وقتون دی دا غیس شرائط دی دا غیس فرائض دی دا غیس ارکان دی دا غی اصول او ضوابط دی دا غی خیال بساتل غواڑی کہ دا غی خیال نہ ساتل شی نو بیا با غی عبادت نہیں بیا با منز نہیں صلات با نہیں دا سے سوم پا عربی جب کی مطلق زان بندول تو وی امساک تو وی تو قرآن دا پا یو خاص امساک کے استعمالی چا غی دا پارا سے خاص شرائط دی دا سار مدما خام پوری زان بندول دا نیت سرا او دا غی اصول او ضوابط دی او دا غی مواقع دی زنی دا سی موقع دی جی پائے کہ وی روجہ منی سا لگا دا اختر پا ورد روجہ منی سا نو دا دا قرآن اصطلاح دا حج پا عربی جبا کی مطلق قصد او ارادے تا وی حج لیکن پا اصطلاح کی او پا شریعت کی دا حج مطلب صرف ارادہ کول ندی بلکہ دا سخاص افعالو پا سخاص اوقاتو کی یو خاص سفر دے دا غی بیا سخاص شرائط دی بیا علت سا ارکان دی بیا سا زوابط دی سا قواعد دی دا غی تمام قواعد و پابندی دا زکاة پا عربی جبکی نمو زیادوالی یا صفائیت ہوئی خو پا شریعت کی ردی مطلب صرف زیادوالی و صفائی مراد ندا بلکہ دا مال یو خاص مقدار دے چھے پس خاص شرائط بانے پر خلق لازمی گی اور اگر بیاد آگے زینہ استلغواری بیاد دا چال ورکے سمر مقدار بورکے نو دان اسلام اصطلاحات دل تا چکم اصطلاحات در سلور اصطلاحات رمو مخت دی پاگے کہ اولنے لفظ چلے اگر ایمان بالغیب دا ایمان پر خپلن دا شریعت اصطلاح دا ایمان ایمان عقیدت وی باورت وی عقیدہ
دا پد عربو کے دے دے پار دا عقیدے دا لفظ دیر زیات استعمالی گے مونگ دا نظریہ و فکر دیر لفظ استعمال ہو اغیر دا عقیدے دا لفظ دیر زیات استعمالی عقیدہ سے تو ہوئی عقد غوٹی تو ہوئی عقدہ غوٹی تو ہوئی یو شے چی دو سیزونا جدا جدا ہی یو غد والتا یو بل سر جوڑا وال غوارے نو اغیر بکلک غوٹا ورک اغوٹا کا سستا ہوا نو بیا ودا دوارا دیو بلن جدا کی او کا اغوٹا کلک ہوا نو دا بیا دیو بلن جدا کی نو دا عقیدے مانا دارا جدا زلپ سے خبر پوری ون خلاوا پر دی زلپ سے خبر دن نغوٹا کا چدا دا اغیر جدا نشی دا دی دوارا ممانس کی او جور تعلق جوڑ کا دا یو بل سر ون خلاوا او دا چی تو غوٹا نکی نو دا با تو یو خواب الخواہ کی کہ تدا سے بیچ زیرہ دا دونا خبر نہ رکھو ماں سے زب زان میں پی پوئی کو نا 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 دا با دا زلک دن نا غوٹا کیا دے دے غوٹی وم وقت پا وقت خیال ساتے کلے کلے چی غوٹا کمزوری او تا پی یو مضبوط شیر آکا گئے نو خلق ہویا لکا دے غوٹی تا سوچو کہ دا غوٹا دونا کلکا دکا نا دا وی دوی دوبارہ والا بیا غوٹا ورکا یا وزل والا بیا ورکا غوٹا کلے پا یو غوٹا کار نکی دوبارہ والا بیا خلے غوٹا ورکی نو دا دا عقیدی دا مسئلہ دا دا ایمان دا اعتقادیات تی دا ہم دا زان لدے شریعت تا اشتلاح دا زلپ سے خبر پوری غوٹا کول دا اللہ تعالیٰ پا توحید پوری دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا رسالت پوری دا قرآن پا صداقت پوری پا آخرت پوری حرام و حلال پا دی تمیز پوری پا دی خبر پوری زلپ غوٹا کول دا زلطا دا سے دن نہ کول جدا دا زلپ جدا نشی البتہ دلتا دا ایمان سر دا ایمان بالغیب یو لفظ راغلے اور دا ایمان بالغیب دو معنی کی دیش یو معنی دارا جی اللہ تعالیٰ پا نالی دلی بانے منل دا اللہ تعالیٰ منل پا نالی دلی ظاہر خبر دا جمعو خو اللہ تعالیٰ لی دے نشو دے دنیا کے زمون دا ساخت اور زمون دا دے وجود دا جو رخ دا سنے دے چی مون پا دے اللہ تعالیٰ بینو مون دیر سے زنے مون پیریان نہیں ننو مون ملائک نہیں ننو اللہ تعالیٰ را منگا سنگا بینو یہ سوڑے تو دی خبر دعویٰ کی جو زولی خدای نینم نو تے تو خو ملائکم نینے تو خو پیریان ملائک خو لازر دیر پاک دی خو تو خو پیریانم نینے تو خو دیوان ناخوان نینے دا نلی دل جدی دا زمان دا کمزورے پا وجہ دی بیا قیامت کی او دا قیامت نباد پا جنت کی با اللہ تعالیٰ مومنان و لدہ سے قوت ورگی چاگا با اللہ تعالیٰ بیاوینی دا چی پخوانا معتزلہ و خوارجو دا اللہ تعالیٰ دا نلی دو دا پارا کم دلائل ویلی دی دا یہ اسے اوائی خبری کردی دی اکثر عام طور معنی خلق یو سوال کئی او دا دا ناپوئے دا وجنا یہ رجیب جنت کی خوبا منگت مانا پخ پلکن دیر ترکتب یہ رجیب دا جنت کی خوبا سڑے دیر جات تنگی کی چی پا مخا پکی او پا مخا پکی کل کل حضور تو ہے میرا جسو پہ کی تنگی کی نو بس خدا بے ولی نہ بوزی بیان سنگ دے خو خدا کہ تنگی کی نو تا خویا جنت دے یا دوزخ دے نو زمان دے وطن یا شاعر دے نو من عالم خیر دے سے خلق برانے خپشی بیا نو اگا کل کل گڑی وڑی وئی اگا پخ پلق پل خبرو تا گڑی وڑی وئی نو پا گڑی وڑو کی دا لیکلی دی وی جنت تا چی ور لما نو وی یو شیخ و غٹ گیرے وو دا اگا پا غیق کی یو حور ناستا وا وی ما وی چی یر پا دی جنت کی نظم زخو بیر تا دنیا تا زم نو ما یو زیکی را دی شاگردان تر دی شیر پا بارا کی وی ما وطای جدا سلی که جوانده وی نو دی با ما پا دی پوی کرده وی چی کتا جنت تا نزی نو بیار جنت پا زی متابادل زی دنیا واپس نو دا دنیا ختم دا دا دنیا خو بیا ختم دل تا واپس رات لنشتا بیا با جهنم تا زی نو که یا دا جنت برداشت که او که دا جنت نبرداشت که نو بیا جهنم لازا با دی دو که بیا درم اپشن پا که بیا نشتا دا خبر زین کے کینا والغار وہ یہ رب جنت کی با یہ رب جی جنت کی با ارسی خود دنیا دا ہوا با پکنے انہوں دا دنیا پر گندا ہوا چا پر دیرانو نورا تیرا شبی پر اس خواہ ہوا تو سکے دا خود دیرانو نورا تیرا شبی ہوا دا مسموما زہریلا گندا بدبویا ہوا دا نو تو پر دی ہوا پر سکھا پر یہ رب جنت کی بدا نہیں بیا وہ یہ رب جی سڑے خود طول عمر ناسی و خوشا لئی دا گڑو وڑو والا میں اوزل ویلی اگا کلیات ماں کتلی دا گا نہ پاگی کی وجہ یار دا بسنگ جوانی چہ سارا سغواری یار وہ خبرتا حاضری پکار خدا نے جو سغواری اگر نئی نو سڑے پس خپشی نو دا دا بے وقف توب خبر سڑے زگے گئی چہ یو طرف تا خپل شرائط او خپل نیچر دا فرض کی جدا دل تکم دے او نظام اگر فرض کی جب جنت کرے
ددی داسی مثال لے لکه یو مئے چی اگر سو پوری مئے دے یو مئی تا دار ویلے چی چی تانا مرغے جوڑو نو مئے ہوئی چی ایر دی جمانا چی مرغے جوڑے چی نسو خود اوبونا بغیر نسم دما گزارا کی دے نسو پا دیا واکی سنگ گرزم یا مرغے تا ویلے چی چی مون بستانا مئے جوڑ کتا با ٹول مر پا اوبو کی دن دے نو مرغے ہوئی چی زما خوبا دا بانی ٹولی لم دی شی او زما خوبا دا وزرم ٹولی لم دی شی او زبا ساسنگ آلما نو دا با دا غبی وقفتو بی چی تانا دا اوبو مئے جوڑی نو بیا با تالا دا اوبو خاصیات در کئی چی دا مئی نا دا ہوا مرغے جوڑی نو بیا با دا غیر پارا دا مئی اغا خاصیات نی بیا با دا غیر پارا دا ہوا دا الوتو اغا خاصیات اغلور کئی دا چی دنیا کی دا نور خبری غبری دا چی بجنت کی اللہ تعالیٰ وی چی زڑی دل با پکی نی نو با دنیا کی تا دا منی چی زڑی دل پکی نشتا دا کی دے چی دنیا کی بسوک زڑی گی نا تا ستا پتا دا وہ سینس با دے خبری سے سوچ کئی چی ایر دا سی عمر دا سی سر دوائی مونگا ایجاد کرے چی سر ٹوڑ مر زوان وے او بالکل نہ بوڑھا کے دے او نہ بیمارے دے دا خیال استو محال استو جنون دا سی او لیون توب دے دا با دنیا کی زنان جنت گوری دنیا کی جنت نشتا دا تصورات چی سرے کئی چی رجی دا بالتا سنگ چلی تر دے غم مکوا چی سنگ چل بھئی دا اللہ تعالیٰ تا پریدے چی سنگ چل بھئی دا ذمہ داری دا اللہ تعالیٰ دا چی اگر بیا تعالیٰ آلتا خوش آتا تے ویل دا بالتا تعالیٰ خوش آلی در کم اس دا چی تعالیٰ بسی خوش آلی در کئی نو دا خوش آلی ستا پا تصور کی اس نشتا تا بدے نپوئے گی تا تمہا یو مثال ابل ورز ویلے یو ورکوٹ ہے ما شم چاہتا تا وی مالا گاڑے والا و مالا بال والا و مالا موٹر گے والا و مالا ہیلیکاپٹر نا دا لوگ اسے جو نا مالا والا او تو تے پریدہ ما دے بدل وعدے مکما نا اگر بھئی وعدے جان لاؤ کما لے مکاو نا پا دی نپوئے گی جدا سوئی نا کہ بلاغا کا عمر دا سے نا دے اپا دا سے حالت کی نا دے چاہ پا دی خبر پوئی گی نا سے ما اتا دا اگر نا دیر زیاد پا اگر نا پوئے پا حالت کی دا اللہ تعالیٰ دا پا مقابلہ کی لہذا دا خبر اس تازی مداری نہیں دا اللہ تعالیٰ تا پریدہ ایمان بالغیب پنالی دلی بانی دا اللہ تعالیٰ پہ خبر بانی اعتماد کے والا دا اللہ تعالیٰ پہ خبر اعتماد ہو او دا سے اعتماد پہ ہوگا چاہی بانی تو دا سے اعتماد ہوگا چاہی سر شک نہیں دا غی سر سر ریب ہو سر تردد نہیں ور سر کہتا دا اللہ تعالیٰ خبر دا سے ہوگیا چاہی را کی دیش دا ہم ٹکی ہو کی دیش دا نا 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 مومن دیتا ہوئی چاہی ایمان روڑی نسم لم یرتابو بے داغی سر شک نہیں ہو جائے کئی نو ایمان سر بشک نہیں ہو جائے کئی دا دی وجہ نے خدا ایمان بالغیب دا اللہ تعالیٰ پنیز دیر لیا مرتبہ دا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی دے یو شاگرد ورتوئی وہی تاسو پا دیکھ پول استرگو نبی علیہ السلام مولی دو ویاو وہی تاسو پا دا نبی علیہ السلام خبری اور ریدے ویاو وہی رضی خبا دا قیامت پورا دے و شکایت کو ما جسے شکایت بکے مزه به هم چې خدای پاک چې دی خلکو پیغمبر علیه السلام لیده په خپل سترګو نه مونږ ته به هم دا مقرره کړی وي مونږ هم نبی علیه السلام په خپل سترګو لیدلې وي مونږ هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې اورېدلې وي وای دا خو به مونږ شکایت کو نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه دا هغه د پوهې لپاره وایي وای بیا خو به مونږ هم یو شکایت کو وای ته به څه شکایت کې وای مونږ به دا شکایت کوو چې تا خو پیغمبر علیه السلام په خپل سترګو لیدلې نه دی او ایمان دې پرې راوړو نو ستا د ایمان چې کوم مقام دی نو دے دا پارا بزم شکایت کم چی دا مقام ما تا ولی ملا انو شما خو نبی علیہ السلام پا خپل استرگو لی دلے انو ایمان میں پیرا ولو او تا لی دلے ندے او تے منی نو دا تا تا چکن مقام ملاو دے نو دا خو ما تم ندے ملاو او بیاد آگا دا پویا ولو دا پارا ہوئی جتا تا پتا دا دا خبر خم دا چی دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی دا مقام خلقو تا ملاو چی نبی علیہ السلام پا خپل استرگو لی دو خبر ولاو رے دے خو پا آگا زمانہ کی گورا ایمان ساتل در گران کارمو او بے ورطا یہ واقعہ بیان پلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے خندق پہ مقدا ہوئے کہ سوک شتر دے دے کافران دے کیم نہ خبر راوڑی اس سوک پا نہ سید بیا وی سوک شتر دے دے کافران دے کیم نہ خبر راوڑی بیا سوک پا نہ سید بیا پدرم دل نبی علیہ السلام اے حذیفہ پاسا اے اور روایت کی راضی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تو دا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ لے گا وتے پاسا پاسے دے اے مائے دے خدے پیغمبر دعا را تو کر وے سخت یخنی وان چی پلار روانم دا سی خوالی رانا بیدی لکہ دا اوبو پر ڈنڈ کے چناسم دا در گرام کارو وے ورلم دا وی کیمتا وے قدرتی تا ورمانی آغا ابو سفیان میٹنگ را گختے و اغل تا ورننا وطم تیارو
وی چی تیارو وی اغوی چی یر زما شک دے چی سوک رانا نوتے دے سوک دے مسلمانانو جاسوس راگ لے رے. لہذا ہر یو سڑے دے بلنا تپوسو کے جی سوکی وی مخی را دینے چی زمانا چا تپوس کرے وی وی ما دے یو سڑی لا سوریو وی ما وی چی لکا سوکی وی دے وی زخو فلان کیم وی ما وازو کرے لکا زمان پا خواکی جدا دے دا خو فلان کیر اگر تا میڑو دا مقور مکر زمانا تپوسو دا ذہن استعمال غواری سوک چی دیو مقصد او دیو مشن سرا مخلصی اگر آگے دے پارا لار رو بس او بیاد آگے نباد وی ابو سفیان وی چی یرا خبر دے رضیات او گدد او یخنیم دے رضیات دا او سامانم کم دے او اگر نور بنو قریزا ورا سر دو کم اکڑاو سیلیم دے رضیات را لاؤ توفانم را گئے وی یرا چی دے چا وس کی گی نو بس زخو دن لالما او ار سرے مکیت ازان دا سرے او نبی علیہ السلام ترالما خوش خبری میں وطوارا ولا او سار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چو قتل نو میدان خالیو نو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی جدہ نبی علیہ السلام پا زمانہ کی گولے دا ایمان بانے پاتے کے دل دا گران کارم وہ فیدین دیر زیادہ وہ خدا غیر مخالفت و دا غیر اگر ناقدرے نقصان ہم دیر زیادہ من خدا وائیو کہ نالا کچھ کم خلق پر حرم کی دی من وہ تا دیزن دعا گانے کیوں چھ خدا حرم لمبوزا مدینی لمبوزا خود دیر خلق پر مدینہ و پر حرم کی دن ندی اگر تو دا توفیق ندے ملاو چھ غالتا ورشی و غالتا عبادتو کی دیر خلق دا سی سنگ چھ آلتا دا ورتلو او آلتا دا اسیدو فیدہ زیادہ دا آلتا دا عقید دا بے قدرے نقصانم دیر زیادہ دا. نبی علیہ السلام بی بیانو تا اللہ تعالیٰ وی چھ من یعت من کن بفاحشت مبینت یضاعف لها العذاب ضعفین گورے دا پیغمبر بی بیانو استاسو مقام خودیر لوی دے او کتاسو غلطی اکڑا نو بیاد نور بمقابلہ کستاسو سزان دبل لہ. بہرحال خبر میں دا ایمان بالغیب کولا دے وجہ نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ حدیث کی فرمائی بالغیب پنال دل ایمان دے مشکات کے پدے آخری باب و صفت حاضر الامہ کے دا حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے کاش چھے مخپل رونہ لی دلی وے مخپل رونہ لی دلی وے صحابہ کرام توی دخلے پہ ہم برا موستا رونہ یو کنو وینا تاجہ کو زمان مرگری ہے میں دخلے پہ ہم برا ستا رونہ سوک وے زمان رونہ آگا دی جستا سنا بڑی رستو رازی نبی زلی دلی مو نبی تاسو لی دلی او پا ما با ایمان روڑی او پا قرآن بانی با ایمان روڑی زمان رونہ آگا دی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگے خلق اللہ چھے پا نبی علیہ پا اللہ تعالیٰ ہر چاہ ایمان بالغیب راولے رہے فمو خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے میں او قسم لے ایمان بالغیب دے مو خو نبی علیہ السلام نے لی دلے یا نمورے دلے رہے نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے خلقو تا چھے پا غبانے پا نالی دلی ایمان راولے اگر تخپل رونو ہوئی اس دے ایمان بالغیب مطلب سوشے دے ایمان بالغیب معنی دارا چھے دے اللہ تعالیٰ پا خبر بانے اعتماد ہوتی تا کتلی ندا پسترگو لیدلی ندا تا غگونو اوریدلی ندا تا وللاس ورولی نشی انا سیزونا چی اللہ در توی داو من اللہ در توی داو من آخرت جنت جہنم قیامت دا قبر عذاب یہ قبر عذاب پا بارا کہ ما یو ذل خبر کرو لگا دا پا مخا کو من دے پوی دا پارا یہ سری ما توی دا دینا وی تو ما پا دے قبر پا دے عذاب پوی دا سنگ زو منم اور کوٹے دا سے قبر دے دن پکی رہے تو پدی کی سب تپوس دے او حساب او کتاب دے او بیا پکی خوشحالی او خفگان دا پکی سنگ کی دے شی نما غتوی دا سے درس نما غتوی جدا را تو آیا زما پدی وجود کے زما پدی جسم کے فاسفورس تا وی آو مائی پدی کی چونش تا وی آو مائی پدی کی آئرن شتا وی آو مائی پدی کی مالگا شتا وی آو مائی پدی درس کے داسے خلق ناشتی جدا نہ منی دل تراشا او زمار دے گوتے نے لگا ہوندے مال گرا او باسا جدا خلق ہو سکی او لگ ہونے تے یوم میخ رہو باسا داسے اس پر تے رہو باسا جی ور کوٹے میخ تے جوڑ شی او داسے لگا ہوندے تے چونا رہو باسا جدا خلق کی وینی و یرا جدا پلی باٹری کی گینو نما وتے دا قبرم دا اللہ تعالی لی باٹری دا او مائی کہ اس وصیت لکھے نو جو اس دے پکے پنجو منٹ تک دم ندم ندی وتے ورولی خدا کا طرف جواب را لے گل ستا ذمہ داری دا بے قبر دا اللہ تعالیٰ لیبرٹری دا خورا دنیا لیبرٹری جدا پا آگئی کے پدے کی دا فرق دے چی اگر تانا پیسی غواری وی راوڑا جدا لٹیسٹ رو کم چی پتا کی دا شتا ہو کی نشتا او دا اللہ تعالیٰ لیبرٹری دا را چی اللہ تعالیٰ وی پا ما اعتماد ہو کا چی دلتا دا شتا او دا دے اعتماد پا بنیاد بانے زتا اللہ جنت در کم دا جنت چی تالا را کئی پسی را کئی جنت چی اللہ تعالیٰ ورکی دمر لوے نعمت چی اللہ تعالیٰ ورکی خو پدے اعتماد ورکی پا دے ورکی جتا ما اعتماد ہوکا دا درست ہوکا
کته د خپل علم په بنیاد د خپل ریسرچ په بنیاد یو خبره ومنې دې ته ایمان نه وي. زه دا مثال ډیر ورکوم، ماته یاد دي مونږ په سن 75-76 کې کشرانه لکانو طالب علمانو په هغه زمانه کې به دا رساله را المجتمع د مصر نه به شایع کړه، دا رساله به مال وشته. نو دا په هغه زمانه کې غالباً د هندوستان وزیر اعظم مرار جی ډیسای، نو د ډیسای متعلق خبرونه به راتلل چې دې شراب نسکي، د هندوستان وزیر اعظم دے ہندو دے وہ شراب نسکی. اس دارا تو ہوا ہے جے مرار جی ڈی سائی جی شراب نسکی ناغت پا دے شراب پا دے نسکی لو مانے اجر ملاوی گی اگر مخیت شراب پراتے دی فاغے نسکی ست مسلمان استا مخیت شراب پراتے ہوتے وہ نسکی تا تبا اجر ملاوی گی، خوچ ڈی سائی شراب و نسکی نہیں ڈی سائی تبا اجر ملاوی گی تا سو ہے جاجر بابا ملاوی شکی ملاوی نہ ملاوی گی ولی نہ ملاوی گی تو جس کے تا تاجر ملاوی گی جاگہ اس کے تا تاجر نہ ملاوی گی اگر تنے انکار کی ہوئے ماں کہ تے نس کے نو اجر ملاوی گی چاگہ اس کی نس کی نو اجر وہ تنے ملاوی گی زکا چے تے نس کے نو تپ دے والے دے شراب انہیں انکار کے چے دے دینا نئے مخواج رسے حد دا پارا فیدہ من دے وکا نقصان دی خواہ اللہ وی حرام دی لما پا اللہ اعتماد دی زی پا دے والے دے دینا انکار کوم چے اللہ تعالی حرام کری نو دا تپ اللہ اعتماد کے ڈی سائی جو ہے دی شراب نسکم. ہاں جی ناغت پا دے بانے اجر نہ ملاوی گی ولی ذکر چاہ گئے شراب انہ دے وجنے انکار نہ کئی چاہ اللہ تعالیٰ منہ کردی دی ولی اللہ تعالیٰ یواد شراب منہ کردی دی شرک نہ لے منہ کردی شرک ہو کئی بت خو سجدہ لگئی پتہ اللہ کی دا چاہ گئے پا دے وجنے انکار نہ کئی دے شراب انہ دا اللہ دے اعتماد دے وجنے پہ نہ کئی پنا لی دلی بانے دا اللہ تعالیٰ پا خبر اعتماد کول چاہو جنت مشتا جہنم مشتا خلق وی مونگ دے پا سائنٹیفک طریقہ ثابت کا. مولانا مودودی تو میں اسڑی ویلے ہوئے یار جی دا خلق فلان کے خبر نہ منی او عذاب قبر نہ منی او دا نہ منی ماں تے پا سائنٹیفک طریقہ ثابت کا. مولانا او تو وی جدا خبر بروس تو کہ دارا تو وے جی ایمان وے سچتا تھا ہندوستان یو عالم نے غالبا چ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ دے یا بل سوک دے اگر تو سڑے را گئے جدا پہ حدیث کی چراغ لی دی چدا سپیل لوخے جوٹا کی نو دا پہ وزل وینزے پہ یوزل پہ خاور بانی وینزے پہ دیکھ اسے چل لے نا وہ تو جب دیکھ دا چل لے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی وینزے نو بس وینزے نو اگر میں نا ما پہ پوئی کا کنا ویدہ دونو نا پوئی ادنا خدا جی پیغمبر علیہ السلام ہوئی چی وینزے پہ خاور وی نا پہ دیکھ بسی چلی نا اگر پوئی شو چی دیکھ اسے بیماری دا در دماغو دا فریم لگ کوک دے نو ورتے جب دے کہ جراثیم دی او اگر جراثیم چ سو پورے دے نہ نہیں لری شوی اگر پ خاور لری کی گی نو دے بیا والا گئے تجربے پہ او کڑا پس پی بانے لو کھے جھوٹا کو بے اگر پ خاور بانے وین جو بے او تو کتن نہ جا چ بیا را گئے ورتے یار جی وس پوئی شو مگر وس ہم نے پویا اے وس نے پویا دے تا پویا تا دے پویا تا ایمان نہ وے دے تا بس پویا بہت وے خدے تا ایمان نہ وے دا چې ته په خپل سترګو په خپل دماغو په خپل پوهه اعتماد کړې نو بیا اجر هم د خپل دماغو د خپل سترګو نه غواړه. خیره خبره ده اعتماد په چا کې؟ اعتماد په الله کې نو اجر د الله نه غواړه. که اعتماد په خپل وسایلو کې په یو سړي باندې کې نو بیا اعتماد بیا اجر د هغه نه غواړه. که ته په خپلو سترګو اعتماد وکړې ستا سترګې خو غلطېږي، سترګې غلطېږي، تاره دماغ خطا کېږي. دس انسان تا تب دنیا کی معلوم دے چاہا وہ جزما سر دون علم دے جزنا خطا کی گم مونتا خدا سے انسان نہ دے معلوم دس دعویٰ کے چاہو کرا ستا پا مخی
چاغه د سد د دنیا د کم یو سز علم غلری او هغه جنا ما سره دا سه علم ده چې بری کی خدای نشته هغه دې مونږ تر مخامخ شي چې دی وای چې څنګه د ته کم په کم بنیاد باندې ده دا دعوا کوي چې نه خطا کیږم د الله سره دا سه علم ده چې نه خطا کی الله تعالی وی لا یضل ربی ولا ینسى لا یضل ربی هو یا خلقتا چې زما رب نه خطا کیږي ولا ینسى او نه تنه یریږي نو دا اگر رب پا خبر بان اعتماد کولو توئی دا بیا خبر دا جدا ناپو خلقو دا پو یولو دا پار سلے دلائل وئی دا ناپو خلقو دا پو یولو دا پار سلے دلائل وئی دا غیر مسلم خلقو دا مطمئن کولو دا پار دلائل را پیدا کس دا نا ہم چمرا پیدا کوا دلائل را پیدا را پیدا کئی خلق خلق دلائل وئی دا دید پارا عقلی دلائل انا بغیر کار نکی عقلی دلائل انہوں بغیر کار نہیں کی عقلی دلائل بوے ذکر جو کلا کلا تانے اور سڑے تپوس گئی نو آغا ایمان نہ لری نو تبے مطمئن کے دا بیلا خبر ہوا جی آغا اپدے مطمئن کے جی نا ضروری نہ لری تیرے 100% پارا خبر مطمئن ہے خبر اب اللہ تعالیٰ تسپارے دا توکل علی اللہ جی دے توکل علی اللہ سے مطلب یعنی کار با اللہ تسپارے زان با اللہ تسپارے لہذا اعتماد پا اللہ بانے کے والدانا چھے دا خبر دا پارا عقلی دلائل نشتا دا خبر دا پارا عقلی دا ہر خبر دا پارا دلائل شتا خود چا عقل اگے ترسے و دا چا عقل اگے تنرس دیر خبر دا سی جدہ انسان عقل ناغ بالا دی دا انسان دا عقل نبیر کلو چتی دی دا دے وجنہ قرآن و سنت دا خبر اکڑا اللہ تعالی دا خبر اکڑا چھے اولنے شرط دا ایمان دا پارا دا دے چھے اللہ ذین یومنون بالغیب تب دا منل دا پارا دا شرط نہ لگے چھے ما تب سائنٹیفک طریقے سر ثابتے نو علی بیز منم بلکہ اللہ تب زان سپارے صحابے کرام کہ لوے کمال خدا ہو کنا دا ماو تا جنن وائیو چھے معراج سنگو شو نبی علیہ السلام آسمان تا سنگا لار او مادہ میٹیریل میٹر پدا دس قوت کی چھے آگے دا آگا انرجی نزیات تیر سفر سنگو کو مو خود دی خبر اس دا لگیا یو پا دی بانی خلق لگیا دی خپل دماغ ہوئی دا سنگا ممکن دا او بیاس خلق ہوئی این ممکن دا جدا بل اور ثابت ہے جدا ممکن نو تی اس لگیا یو پا دی بانی خبر ہے کہ او صحابہ کرام ہوتا جی نبی علیہ السلام ہوئی صحابہ کرام ہوئی ٹھیک دا مم منو نا دا اللہ تعالیٰ فیل لے دا اللہ تعالیٰ کھار دا او صحابی راجی نبی علیہ السلام تو ہوئی اے دا خود پیغمبرہ دا تیار جنگ روان دے جزے جنگ ہو کم آوزے شہید شم نمات بس ملاو خی نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں ماں تب جائے وہ تب جنت ملاو شی وہ تو پدے بانے یقین ساتے چی ماں تب جنت ملاو شی او زمان گناہ گناہ با معاف شی وی آوز پدے یقین ساتم ورغے او جنگے دو شہید شی بس سیرہ صفا خبر مدینہ منورہ کی شراب چکل حرام شی وہ سڑے تلے یہ صحابی او دخپلو ٹولو پیسو شراب راو دی سمر پیسے چی ورسرے وی داگر ٹولو شراب رستو چ مدینے دران اس دیش چا ورتے ہوئے چ مدینے تے شراب یاو نہ سی شراب کو بنشی وی لرے پیو گنڈے مانے دے شراب اگ مٹکے اگ گڑی مڑی چا گس سو جو ہت ارے چمڑے اگ سجنا چیا اگ سو تو گڑے وتا ہوئے یا وتا مشکیزا اگ ال تے کھو دی اور اگے مدینے من نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے خدے پیغمبر شراب بندی وے آ وہی ماں دے ٹول پیسو شام تو تلے ہوں ماں اور سونا سرمائے جرا سرو پر ٹول پیسو میں شراب رستی دی وہ دے سر سو کم نبی علیہ السلام نے توی کا بے خواہ دا سی زمانگا استاد بشان تے بچے ہاں توی کا منہ دے بس خورم لما خود بیڑا غر کا کھڑا بد دارا ما خود آرام و حلال انا مخ کی رائے وڑی انا اس مال اجازت را کر جزی بیر تا شام تا ویسم خرس بے کم پا کافی رو بے خرس کم او دا چیزا توی کم دا بزا ما دولا سرمایہ دو بشو زبس کم او کله کله پکې وای دا اسلام یوازې زما لپاره دی هغه صحابي بل لس د خولې نه وینېسته چې د ورغې او چاړې راواغسته او هغه مشکیزې هغه په چاکو باندې والې او ټول شراب یې هلته توی کړ او خپل صادرې په اوږه کړو مدینې ته راغی یو لس د شکایت یې په خوله باندې ونوې چې آیا ردی دا مطلب دی اسلام دې ته وایي چې بس زموږ سرمایې به ډوبېږي دا دی ایمان بالغیب دا سی ایمان بالغیب جو نہیں جدا تلل کے چی یہ رب پتہ نہیں لگی چی ملاو بشی کہ ملاو بنشی او زیادہ منزونا با پکی کیوں نکا آخرت کی رشتہ ردی صاحب را گئے نظر پا دے کے خبم سے عیسیٰ زمانگا ہوشی
ومن الناس من يعبد الله على حرف دا سے طرف طرف تب گردی دا ایمان بالغیب نہ دے نہ اول نہ خبر خدا سے ان کے کی رواج ایمان بالغیب اللہ کو خبر کرے دا اللہ وانے با اعتماد کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر کرے دا پیغمبر پر خبر با اعتماد کے قرآن خبر کرے دا قرآن پر خبر با اعتماد کے او دا دے اعتماد پر بنیاد بانے یا لگا خلق اعتماد کئی کہ نہ کئی تو با ایک دا خبر لگا زور نورم واضح کم پر یہ دنیا کے سمر خبری کی تو پہ خبر کی مدعی یا تو مدعلے او تا سپریم کورٹ تخپل فیصلہ یا اولا او سپریم کورٹ ستا خلاف فیصلہ اوکڑا او بیا دی اپیل کو بیا ہم ستا خلاف فیصلہ اوکڑا تو ما تا پدی پاکستان با باشندگانو کدا سی یو سڑے او خایا چاگت سوک دا حق ورکی چی نما پدی پوئی کا جتا دا پیسانہ دا ما خلاف سنگا اوکڑا اول بے ما مطمئن کا یار جی ہوئی سا تا خلق تا پوچھ گئی یار وہ بھی کیس میں ہو بے لنو سنگا دے بھی یار پوئی گم بے لنو بس بھی ہو میں بے لنو بس ہم بے لنو آیا تو عدالت پدی مطمئن کلی کہ تا پدی دے وجہ بانے دا کیسو بے لنو تا باغٹو لو خبر پوئی گئی نا نجی پا دنیا کے دے یو انسان فیصلہ او دینا مغیر کار نکی دا پا دنیا کے دا سی او ملک تا سو تا معلوم دے چہ داغی زیر سپریم کورٹ او داغی زیر کورٹ او دا عدالت دا طریقی چہ اگر با ہر مدعی او ہر مدعلے دا لپنا دا بے پورے پٹول خبر پوئی او پاگا با دا منی چہ آو تا پوئے شوئے جی تازکہ او بیلے لے او تا پوئے شوئے جی تازکہ او گٹھے لے دا سے عدالت تشتا پا دنیا کی معلوم دے دا خدا عدالت طریقہ کار نہیں نچہ انسانان پا خپل روز مر رہ جوان کی دا کرورونا اربونا انسانان بےشمیر ملکوں کے بےشمیر فیصلوں کے حالانکہ تو ٹولی دنیا فیصلے یہ شانت نہیں دا عدالت بولے دا پاکستان اور دا امریکہ اور دا عرب اور دا چین اور دا روس اور دا جاپان اور دا فرانس دا عدالت ٹولی فیصلے یہ شانتی ٹولی فیصلے بدلی بدلی پہ جائے کہ یہ عدالت یہ شانتی فیصلہ کہی پر بل جائے کہ در کیس کی عدالت بل شانتی فیصلہ کہی آج کم جائے کہ عدالت اگر فیصلہ دا فرانس عدالت یہ قسم فیصلہ اکڑا دا جاپان اگے بل شانتی اکڑا دا پاکستان اگے بل شانتی اکڑا خود پاکستان باشندہ دا ہونے ہوئے کہ علاقہ پا فرانس کے خود دے کیس بل شو جدا نہ منو ما پہ پوئی کا یا تا سخ پر طول فیصلہ یا واکے او دا اللہ تعالیٰ فیصلہ پر طول دنیا کے یا والا او دا اللہ تعالیٰ مبارک چاگا خالق دے اگا مالک دے تی بندے تو خود سپریم کورٹ بندہ خو نہیں کنا پیدا کرے خوی تو نہیں کنا ہم ستاون دے انسان آن دے ہم خطا کی گی نچے سو خطا کی گی ستاون دے انسان آن دے پاگی مانے خود ایمان بالغیب را ہوئے او جسوک نخطا کی گئے خالق دے و مالک دے و رازق دے و رب دے و بادشاہ دے نکائے نہ تو او ظلم نکائی چاہ سر زیادے نکائی دا چاہ دا فیدے و دا نقصان سر ایسا ذاتی و عبستگی نشتا دا چاہ پا ذاتی فیدے کیسا فیدہ نشتا دا چاہ پا نقصان کیسا نقصان نشتا دا اگر رب پا فیصلہ مانے تو اینا ماں پہ پوئی کیا نہ تیزرے پیڑ کوئی ہو منہ کا منہ ہو منہ کا نہ منہ ہو منہ کہ منہ لگا پارا دگا انعام تیار دے اور دنہ منہ کو دا پارا دگا جہنم تیار دے نہ ذکر اللہ تعالیٰ وی چھ بیا دنہ منہ کو دا پارا تا مما اعتماد نکے دا زان غندے پہ انسان اعتماد کیا مما اعتماد نکے نو دا شو دا ایمان بالغیب مسئلہ دا یو اصطلاح دیکھ شک شبہ نہ دا پکارا دوما اصطلاح جدا اگر ہجرت او دا نصرت دا دے لفظ دا ہجرت او نصرت خلق غلط استعمال ہے عام طور مانے خلق ہجرت دے تو وہی جی سڑے گناہ پری او نصرت دے تو وہی جی سڑے دا دن سکار کئی یا دا دپا خیال کے دا دن کار کئی کب حقیقت کے دا دن یو کدا نہیں خود دا دپا خیال کے دا دن کاری نو دے دا اگر سر لگا مرست ہو کیا والا ڈوڑے ور کیا والا لارو خیا والا شپور کی نو دے دے تا ہجرت او نصرت ہوئی حال دارے چہ دا ہجرت او نصرت دا اسلام مستقل اصطلاحات مہاجر آگے چاہتا وہی چہ خپل وطن دا دی وجہ نہ پریدی چہ التا پا اسلام بانے عمل نشی کولے لخپل وطن سرے مینے دا وہ پا دی وجہ خپل وطن پریخو دو بل وطن تلاغ چہ پا بل وطن کے کم از کم دا دی پا نسبت مانے پا اسلام عمل کول آسان دی دلتا پا اسلام عمل نشم کولے نصرت دیتا وی چہ دا کم زیتا چہ دا ہجرت کو دا آزے خلقو دا دسرا دا دا پا دی دینی معاملہ کی مدد کو دل زیور کو دا زیور کول دا خو قرآن آوو کی داخل کو واللذین آوو و نصورو زیور کو
ونصروا بے دار خلق و مدد کو. در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کی مہاجرین و انصار دو زان مستقل ڈلے ہوئے مستقل ڈلے تر آخر پورے ہوئے خدا دے ڈلا والی مانا دانا وجہ کہ نہ دیو بل نہ مفادات ہو دشمنانو اور دیو بل نہ مفادات راہ کل یہ سڑی دخ پل زان ڈلے دا پارا بل نا اگا مہاجرین اور اگا انصار دیو بل سر شیر و شکر خدا کے باوجود پہ جندلے کہ ادھا جدا جدا دا مہاجرین دے دا انسوار دے مہاجرین جی مدینی منورے درال انسوار ور تخپل کورونا والا کو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا چا سر مواخاتو کو اگر وہ طوی زمان دو خزو دی کگواری یا وخزم تالا درکم دا کور او دا باغون او دا معلونم دل سر نیموم اگر وہ اشتا پا مالا ہو بچو کہ دے اللہ تعالیٰ تعالیٰ خیر و برکت پیدا کی ما تا دا بازار لارو خیر. صحابہ کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیو بل سر مواخات اور ورولی ور لقائم کر خدا کے باوجود اگر مہاجر مہاجر و انصار انصار قرآن دا دو زان لزان لذکر کی لقد طاب اللہ علی المہاجرین والانصار دا مہاجرین دو در ایتون دل تمون دا دید پار نقل کری دا مہاجرین او دا انصار اللہ تعالی جدا جدا نقل کی مہاجرین او دا غی بچی تر اخیر پوری مہاجرین گنے لے کے دو انسوار او داغی بچی تر اخیر پورے انسواری گنا لے کے دو خلق ہوئی نا مہاجر خود دیتا ہوئی جو گناہ پری وہ یہ حدیث ہم نے پتا آو حدیث ما تا معلوم دے کہ پائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی والمہاجر من حجر الخطایا والذنوب مہاجر چاہتا ہو چاہتا گناہ اونا پری دی لہ حدیث ما تا معلوم دے خطیبہ مطلب نہ پوئے گی پاگی کی دا موی نبی علیہ السلام اگر طول حدیث ہوا ہے پاگی کی دا ہوئی المؤمن من امنہ الناس على دمائهم و اعراضهم مومن چاہتا ہوئی کہ خلق پل بینا او خپل عزت دا غصر محفوظ گنے المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان اگتا ہوئی کہ نور مسلمانان دا غد اللہ سو دا جبر ضرر نبچی والمہاجر من حجر الخطایا والذنوب مہاجر چاہتا ہوئی کہ غلطے و گناہوں نہ پرید والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ مجاہد اگر چاہتا ہوئی چھتا خپل نفس اور جہاد کی دا اللہ تعالیٰ اطاعت تیراتین کی دا سلور خبری دا پہ حدیث کی پہ صحیح حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی وہ تو پہ مانے غور کا کہ پہ دے کسے فرمائی نبی علیہ السلام مومن چاہتا ہوئی والمؤمن مومن چاہتا ہوئی من امنہ الناس علی دمائہم و اعراضہم چھتا مسلمانان عام انسانانو وینے او عزت دا غد اللہ سے محفوظی یعنی دا چا مسلمان دا چا انسان وینے نا حق نیتی کری او دا چا انسان بیزتی نہیں کری تا سما تا ہوا ہے چی پدے ہندوستان کے آگا ہندو چی خپلا پوزا نشی پاکا ولی انسان لڈوڑے نشی پیدا کا ولی او پا فوٹپات مانے پلا رہا نکم پیدا دی او دیم پیدا دے او پا فوٹپات مر دے او طول مر بلتا لاس غزائی او دا ایچ چام لاس تغوائی ندا پاسا ولی اگر مومن دے کا ندے اخو بیا رضی حدیث مطابق مومن نے ولی ذکر جی مومن پا دی حدیث کیا کہ چاہتا ہوئے لے شو چی امنہن ناسو علا دمائہم و آرازہم چاہتا چاہی نا نتوئی او دا چاہ بیزتی نکا یا غریب خود پلی پوزی نا مجھ نشی شڑ لے رمانا چاہ سا بیزتی ہو کی او دا چاہی نا بستوئی کی والمسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان چاہتا ہوئی چی بل مسلمان تا دخپل جبی او دخپل لاس نظر رو نرسی پا دی برطانیہ او پا امریکہ کی او پا دی چین او روس کی بیشمیر پا کرونو او پا دی ہندوستان کی او اما پا دی پاکستان کی بیشمیر کافر دا سی دی چی دی اس مسلمان تا دی جبی نظر رو ندی رسو لے خو نہ خدا منی نہ قرآن منی نہ حدیث منی نہ آخرت منی دی تا مسلمان وائیو کنے بوائیو دا حدیث خو تا مسلمان وائیو حاجی پر یہ حدیث کی خدا لی کلی شوی ری چھ سو مسلمان چاہتا ہوئی من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان دیتا ہوئی چھ دے جبینا او دا لاس دے چاہ مسلمان تا تکلیف ورنکی نو آگا اندو چھ خدا نمانی خو مسلمان لے تکلیف نورکی آگا اندو او آگا یہودی چھ خدا ام نمانی او پیغمبر ام نمانی او خیرت ام نمانی او قیامت ام نمانی خو مسلمان لے تکلیف نورکی دا مسلمان دے کھنے دے حدیث مطابق خدا مسلمان دے تو جدا یو ٹکے وے نو بل بیادا بیاد مہاجر مانا تو دا کے چھو المہاجر من حجر الخطایا والذنوب مہاجر دیتا وئی چھو غلطے و گناہونا پری دی دارا تا ہوا یا چھو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجر ہو دو غلطے و گناہونا نکوئی و معاذ ابن جبل مہاجر ہو کنو نا و سید ابن حضیر مہاجر ہو نا
حضرت سعد ابن عبادہ مہاجر نا حضرت سعد ابن معاذ مہاجر نا نچ سعد ابن معاذ مہاجر نو اسید ابن حضیر مہاجر نو معاذ ابن جبل مہاجر نو نول دی گناہ نہ کول تے مہاجر دی تو وئی چہ ہجر الخطایا والذنوب چہ گناہ نہ پری دی نول حضرت معاذ ابن جبل گناہ نہ کول نا گناہ نہ خوا غم پری خو دی نو معاذ ابن جبل تے ولی مہاجر نہ وے دا مجاہد چاہتا وئی من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ چ جہاد کی دخل نفس را دا اللہ تعالی بندگے تیرا ٹین کی نہ بس مجاہد نہ ولدا چکم مجاہدین پہ صحابہ کرام مجاہدین دی اور قرآن وہی چ دا جہاد چا کڑے دے نو اگر جدا دی دا جہاد چا نہ دے کڑے اگر جدا دی لکہ دا بدر غزال جو سوک تلیو او جہاد او کو اخوا او کو چا سوک نو تلی نو اگی جہاد نفسہ فی طاعت اللہ ولا غید اللہ تعالی پہ اطاعت کی خپل نفس را جہاد نہ کرو نہیں تو مجاہدین ویلے کے دو غنیمت چھ نبی علیہ السلام دا بدر تقسیم ہو اگر پاگا چاہ تقسیم کرے ہو یہ چاہ گناہوں نہ کہو لہو دخپل نفس رہ جہاد کہو کہ پاگا چاہ تقسیم کرے ہو یہ چاہ پا بدر کے غزا کرے ہو نو دا تا دا کم دا حدیث دا معنی تا دا چاہ نزد کرے دی نو اس بہت ہوئے جی خبر خطا نور ہم گرانا کرا میں زکر دی تا گرانا کرے ہو تا خطا کرے ہو نو مار ہوئے چھ دا دے نور دن پوئی کم لگ دا خبر استا پا دماغو کہ چاہ چاہوالی دا چی مہاجر دیتا وئی چی بس حجر الخطایا والذنوب زکر چی بیا بدا بلن بیا دے منی چی مومن دیتا وئی بیا یوا دے موتا مومنان نیو اگر طول اندوان چی بلکل اگر دا چام لاستا غوان نپاسی او پوز اخپلا نشی پاکاوالی دا طول اندوانم مسلمانان دی دا طول اندوانم سنی مومنان دی زکر چی امنہن ناسو علا دمائهم اخو دا چاہ وینا نتو یہی او دا چاہ بیزتی او زانا دوڑا نشی بیرا کہ ولی دا چاہ بیزتی بس ہو مکتبہ ویچے اس خبر بدل مائی آو خبر دارا چہ دا پا دے مومنانو کی مومن یادئی مومن ستوئی چہ اللہ منی رسول منی آخرت منی قیامت منی قرآن منی دا دعوی خوار سوک کئی خو پا دے مومنانو کی پا حقیقی مانا کی مومن آگا دے چہ امنہن ناسو علا دمائہم و آرازہم مسلمان خو وہ اگر چاہتا اما مسلمان نہ دے چاہ اللہ و رسول نہ منی مسلمان خو وہ اگر چاہتا چاہ غب اللہ منی رسول بمنی قیامت بمنی اخرت بمنی خو بیا پا دے کے حقیقی مسلمان او یو دے اسی پا نم مسلمان نو چاہ حقیقی مسلمان دے نو پا گے کی بدا کمالی مہاجر وہی دے تا چاہ غب وطن پری دی خو چاہ با وطن دے اسلام دا پارا پری خی و چاہ با وطن دے کاروبار دا پارا پری خی ولی پا حدیث کی دانے دیر اگلی مہاجر ام قیس یو سڑیو ام قیس یو خزاو دا آگے سر تعلقو و تا ایمان سر نکاہو کبھی نکاہ بدر سرالے وکم جی مدینی تا حجرتو کی ناغوی دخل جی طول خلق حجرت کرے دے بے مکم خلقو تا پتوا چیتا کو دا اسلام دا پارا حجرت مکاو دا ام قیس دا پارا حجرتو کو صحابے کرام کو بس پینڈا گئے خلقو بے و توی مہاجر ام قیس ویدا دا ام قیس مہاجر دے ویدا دا ام قیس دا پارا حجرت کرے خجد پارے ہجرت کرے نماؤ تاہو مہاجر اگا چاہتا ہوئی چی وطن پری دی دا افغانستان مہاجر دی دا بوسنی آگا مہاجر دی دا انڈیا دا پا کراچے کی چیز دا مہاجر دی کنے دی نماؤ تاہو تا مہاجر ہوئی اسے کری پسن 47 کی علاقہ ہجرت کرے ہے خواقی دا ٹول دا خدای پنید پرشتیا اگا بورے والا پیر چی دے اگا پرشتیا مہاجر دیں بورے والا پیر بورے والا پیر پی جانے نو دا بورے والا پیرم وی مونگم مہاجرین جو نو دا مہاجر دا پارا جدا اللہ تعالیٰ پا نزمانے کم ثواب و کم اجر مقرر دے اگر دا بورے والا پیر دا پارم دے نا نمو ہو دا مہاجر وی دا مہاجر اولاد دے وہ آیا دا اللہ تعالیٰ پا نزمانے مہاجر دے کن دے نو مطلب دا رہے چی یا اگر حساب کتاب دے چی پا دنیا کے خلق یا رجسٹر لری علاقہ پر دنیا کے دا چھ سمر پاکستان کے 99% خلق مسلمانان دی سنگا مسلمانان دی نو دارا چھ پر رجسٹر کے پا مردم شمارہ کے داغنم پا شناختی کارڈ کے پا پاسپورٹ کے پا دے کے پا ڈومیسائل کے پا دے کے داغنم دا مسلمانان پا لسٹ کے دے دیکھنا نو تاسی پا ایمان ہوا ہے چھ اللہ تعالیٰ سر بل رجسٹر دے حال تک ہے وہ کہنا دا پاکستان دا حکومت پر رجسٹر بانے دا اللہ تعالیٰ فیصلی دی چھ دا پاکستان پر رجسٹر کے کم سڑے مسلمان دے با مسلمانی اور چھ کم سڑے مسلمان نہ دے با مسلمان نہیں نجید اللہ تعالیٰ خپل رجسٹر دے
دے احادیث نہ مطلب دار ہے اللہ تعالیٰ تا تداخی چی یو اغا رجسٹر دے جستا پر دنیا کے تپا گئی کہ مسلمان ڈکلیئرے خو یو بل رجسٹر دے اگے کہ اگو رجی تپا گئی دے کہ ستا نم پچا کے شامل لے کہ دیشی پر دنیا کے یو سرے پر مہاجر کے شامل ہے فقط اللہ تعالیٰ پر نزبان مہاجر نہیں کہ دیشی پر دنیا کے یو سرے پر مجاہدین کے شامل ہے وہ نبی علیہ السلام سر پر ملگرتیا کے بڑے رخل کو غزاگانے کے ولے یو سرے رے یو نوجوان الکتے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سورلے خدمت بے کرو سورلے بے برابر اور پاگے بے زن برابر ہو آ وقت کے غشے را گئے ہو غپے وہ لگے دو او خل کو خبر شروع جنت مر گئے رہے جنت مر گئے لاڑ جنت تو رسے دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی نا تس تو سپت دا وہ سادر پٹکڑے ہو دا غنیمت دا مال نہ دا غنیمت دا مال نے سادر پٹکڑے ہو او و انہا لتلتہب علیہ نارا اس پہ دا پاسا پروت دے گا سادر او لمبی ہوئی اور دا پیغمبر علیہ السلام پر مرگرتیا کیم غزا کرے دا خدا غیب وجود ولی غزوے بن المستلق کے نبی علیہ السلام پر مرگرتیا کہ عبداللہ ابن ابی غزا نہ نو تلے سا ولی عبداللہ ابن ابی نبی علیہ السلام پسے پر دے اولنی سب کی بمانزہ نو والا سا نو پر من گزار کی خواہ دے شامل ہو یہ روایت دا تزین کے کینوما ہوتی دا خبر را تخواز حشی عبداللہ ابن ابی دا غزوے مستلق پر دمانہ کی یوگ مسئلہ پیدا شوا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ یو غلام غالباً جہجاہ دا غنم او یو بل انسواری صحابی دا غا پمنس کی جگڑا ہوشو تو ابو مانے جگڑا ہوشو انسانان دیستا نمبر مخیرے دا مادر پسیلے استا دا ڈک شو دا ڈک نشو دا بو کمال راکا وغیرہ دا سیسو انسانان دینو چپدے بانے جگڑا ہوشو آغا وقت کی اگر یو سڑی مہاجرین تا آواز کو بل انصار تا آواز کو دین کو غلطی جوڑا شو بیا پدے کہ عبداللہ ابن ابی سے خبر ہے اکڑے نبی علیہ السلام خلاف اگر صورت منافقین کے اللہ تعالیٰ ذکر کری دی چد دا ہوئے چد دا کنگال خلق را گلے ہو دا سپک غرق خلق را گلے ہو دا خود دلتا دا سمالکان شو دلتا اسے او خالا وسکو اسلا مونگتا رانی غیگی او پا مونگبانے او دا گڑے وڑے ہوئے اسپک خبر ہے اکڑے اسپک سڑے اسپک خبر ہے کئی حضرت نبی علیہ السلام پشان کی در حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تراغے ورتے ہوئے دخلے پیغمبرا مال اجازت را کے جدے سڑی نظر سٹوا نو حضرت عمر تو نبی علیہ السلام جو جواب ورکو جواب ولدا ورکو کہ عمرا دار تزکی اجازت نظر کم چدا سڑی نظر سٹوا چھے بیابا خلق دا خبری کئی کرہت ان یتحدث الناس دا سے قسم الفاظ دا خبر نہ غوارم چہ زما متعلق بیا دا پروپیگنڈا شروع شی چہ ان محمدن یقتل اصحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خپل مرگری وجنی اس گورا دا اصحابہ نہ مطلب دلتا سوک دیں عبداللہ ابن ابی تو خبر پوئی گی دلتا نبی علیہ السلام دا چاہ پر سیاق و سباق کی جواب ورکو حضرت عمر لے دا چاہ دا مرگ ببارک اجازت نہ ورکو دا عبداللہ ابن ابی چھے دا دے عبداللہ ابن ابی دا مرگ اجازت زکن در کوم چھے خلق با بیاوئی چھے ان محمدا یقتل اصحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابہ وجنی نو پا دیدے کہ نبی علیہ السلام عبداللہ ابن ابی تا صحابی ہوئے کہ نوے نا عبداللہ ابن ابی تا صحابی مرتبہ حاصل ہے تو رضی اللہ عنہ ہوئے زی چھے پتا سکے عبداللہ ابن ابی تا سوک رضی اللہ عنہ ہوئے نو لا سچت کے نبی علیہ السلام کو تا صحابی ہوئی نو گورا یو آغا صحابی دے چھے پا مردم شمارے کے صحابی دے دا دا مدینے پا مردم شمارے کے صحابی راغل ہے زکرین ان بظاہر موز کئیو کلمہ لے لے دو نمی عبداللہ دے ہو غزالم پا کی راغلے دے لیکن اللہ رب العالمین دا غب بارکی وی جی ان تستغفر لهم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لهم چی او یا ظلمات ہوئے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی وی بخنو نی بخن کیا ہویا زلے رانا دا بخنی دعا ہوگا لے کننو نے بخن او دے سو ان محمدا یقتل اصحابہ نبی علیہ السلام تو وی خلق بوی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مرگری وجنی نو دا ما پا خبر وست پوئی شوی که پوئی نشوی چی دا اللہ تعالی رجسٹر دا مہاجر او دا انسوار انسوار دیتا وی چی دا دین مدد کرے ولی دی مہاجر دا دین مدد نو کرے یا لکا ابو بکر صدیق عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا اللہ دین مدد کرے او کنو کرے
کړه چې کړه نو ته انصاری دي ته وي د دین مدد کړه نما د دین مدد خو ابو بکر صدیق کړه او کړه ابو بکر صدیق انصاری او مهاجر د دین مدد کړه او هغه باوجود ما مهاجر هغه نور چې هغه مهاجر نو انصاری او معاذ ابن جبل او سعد ابن حذیره او سعد ابن عباده او سعد ابن معاذ هغه انصاریان او توے مہاجر دے تو وے جو گناہونا پریدی نمائی والے اگے گناہونا کول گناہونا پریخی ہو خدا اگے باوجود اگا سو انسوار ندا خبر کول ادے معنی دارا جی پدے مہاجرینو کی دا اللہ پا نزمان پا حقیقی معنی کے مہاجر چی اللہ والا دا حجرت اجر ور کئی دا آگا دے دا سنا دے چی ردی جن آگا کلی تلارم اور آگا کلی ردی بل کلی تلارم ہو اخوا غما او دیکھو اخوا غما یہ اور مہاجر کے گما بل اور دان سواری کے گما اج شوق مہاجر اور ٹول مر مہاجر اج شوق ان سواریاں اور ٹول مر ان سواریاں دان نے اصطلاح خلق جوڑ کر دے اسلام کا اصل اصطلاح مسخ کی او داغی پے بانے بیا نور نور سو داغی وجہ دا اسلام کا تصور دخل کر دماغ نہ اصل اصطلاحات اور تصور دخل کر دماغ نہ وزی کہ پدی مثالوں ہم نہیں پوچھ رہے نہیں وہ سادہ مثال بڑا تبل ہے یہ ڈرائیور پلا روانی ڈرائیور او گاڑے چلے او پرے گاڑی کے معمولی مند نقصان رش او دے ادری کی بل ڈرائیور تلا یار جی پرے گاڑی کی دا چل رہا گلے اچھی اموری ودا معمولی تار پکے ہوتے دے مالا مو اتن نبل سلے وے یار وے ڈرائیور دے تا نہ وے ڈرائیور دے تا وے چپ گاڑی کے نقصان رش نو غم ٹک کی نہ تے مصری وے وے نا ڈرائیور مطلب دار ہے جب نو ڈرائیور دا اچا په مقابله کې چې ډرایوینګ ولې نو ورځي کنه په ډرایورانو کې ډرایور هغه چاته وای چې ډرایوینګ مولا ورځي کو چې په ګاډي کې سلګ ډېر نقصان راشي نو غم ټک کوي نو دا خبره چې خلک کوي نو دا د هغه چا په مقابله کې نه کوي چې هغه د دې موضوع نه بهري دا د هغه چا په مقابله کې کوي چې هغه په دې موضوع کې دم نه وي وای دیم ځان ته لا مسلمان وای دیم لا ځان ته نر وای نر دې ته وای چې داسې چلو کی نو دا نران دی جلاغان په مقابله کې خلق وای کې بده نران کې نران هغه چاته وای چې د نرتوب کارو نو دا شو د مهاجر او د انصار یو بل اصطلاح د قران کې هغه دلته مو ذکر کړی دا هغه د فلاح فلاح قران کې فلاح کامیابی ته د کامیابی لپاره په قران مجید کې ډیر زیات الفاظ دي دا غي بحث نه کوم ځکه چې دا خو د لغت بحث نه دی دلته کې هتا شو آخو جی چا دا عربی جی بڑیر زیاد جور بحث بے لئی نو آغا دا پارا دے دا کامیابی دا پارا قرآن دیر الفاظ ہوئی فلاح یو لفظ ہوئی فوز ہوئی زفر ہوئی فتح ہوئی نو دا طول الفاظ جی دا کامیابی پا مانا خدا فلاح لفظ جی اللہ تعالی خصوصی طور بانے بار بار ہوئی قد افلح المؤمنون قد افلح من تزكى اولئك هم المفلحون دا اف دا فلاح دا لف اللہ تعالی بار بار دا کامیابی دا پارا مومن توی دا دا دیسا مطلب نوائی دا فلاح مانا ہو کامیابی دا تو تاسو تا پتا دا چی اصل کے فلح شلولو توی لکا فلقن چی شلولو توی پدے عربی جب کدا کمال لے کہ کل کل دا دی دا الفاظو کسی خاص چلی لکہ مثلا حق فیل چھ دا غی فا کلمہ و عین کلمہ فا کلمہ فائی او عین کلمہ لامی نو پائی کہ دا جداوالی او مانا دا لکہ فلقا لکہ فلجا لکہ فلحا نو پدے کہ دا جداوالی او مانا دا فلاح زمیدار تو وئی زمیدار چھ سڑے یو کئی کسان کاشکار دتا ولی فلاح ہوئی زکا چھ دے دا زمک اشلائی دا یو اسا کار کئی دیو اسا کمال لے دیو ان دا کمال لے جاگ زمک اشلائی کنا نو دتا پدے وجہ فلاح ہوئی قرآن کی چھ اللہ تعالیٰ دے کامیابیت دا فلاح ویلے رے دا دی بنیادی وجہ دادا چھ تاسو دے زمیدار پرے تصور بانے غور کے زمیدار سے چل گئی وہ زمیدار اول خو زمیداری ڈر گران کار دے
آپ پختو کہ زمونگا ما تا یاد دی چی پا خدای خبر پا درہم جماعت کرو تو پا سلورم کی بوا وی دیخ کار زمیداری او زمیدار غلی کری او مکنوالا بی لنبے او بیا کوی پا کی خواری او دا جسو دا زمیداری پا بارا کی اگا یہ وجغ و مالا رنبے او دا اوزار دا زمیدار دی دا گرم کار دی نو دا زمیدار دا خود زان خولی وولے جمش پا ورز کلب دا او بخور نمبر دا شپی کلب دا ورزی سخت گرمے کے بکل تماکو نہ بچے ماتی کلب گنو کے تلے کئی کلب گوٹ گئی ہوئے گی خبر بٹے کے چار دن نہ مزدوری ہوگا بٹے دن نہ چکی مکی ہو بے چن نہ پکی پاکشی ہوگا اگریڈ او سش گرام کار دے مسلسل ہو محنت دے دے بکلار نہیں ناس دے بکلار نکی دے مسلسل محنت کی دے کل کری کل ریبی ہوئے گی خبر درد مسلسل دشپی اور درد محنت نو اول نے خبر خدا را چی قد افلح المومنون کامیابی غواری نو اول خو گرے پدی زان پوئی که زان بخوله و باسی یو پیغام خو پکی دار قرآن چی تا تاوی کامیابی نو پا کامیابی که کمال داری زان بخوله و باسی دیم کار سو شده دیم کار داری چی دا زمیدار چی سکی نو زمیدار بنیاد کار خدا را چی دے کرل ریبل که دا کرل ریبل سنگ چل کئی دے دا سی چلو کی جدہ دکر پا کور کی مثلا یومن غنم پراتی یومن غنم ورکر پراتی او دے بیا لارشی اگا زمکا اگا اولگی اگا ایوک وطرشی اگا بیا ایوکی بیا اگا من غنم چلی دا سر تیار پراتو او دا جرن دی تولیم شو او چی اوڑی تی کڑی وی بیگالا بیتی تودی تودی مزیدار دوڑی پا کڑی وی لیکن اگا اگا دا یومن غنم راوالی او اگا پا دے زمکا کی وشن دی یو کتا برا دا سی شندل کئی کنا کئی وی شندی پر از مکہ کی وروا چی او بوجہ سانو یو کور تراش دا کار جدے سنگا کئی از مکہ تے غنم آوالا کلا گورا دسرا چکم نقد شیو کنا اغا دا آوالا کلا اغا واغست کما خان تے بچے تا پوزو کہ جی ابا ابا غنم دے سکرا ہویا جی میں بز مکہ کی وروا چی وی او تو جی ابا ابا دا تسا جی بسڑے تا سر تیار نقد یو من غنم انو دا با من کرا پراتو ہے رہا پینزل سو روپے من دے اتا یو نال تری پس مگر یو شندل اغه وتا ی نہ بچیا دا خو بیا غټ شی دا بیا را وخی جی دا بیا شنشی دا بیا وگی ونی شی بیا بدا یو یو غنم د دی یو دانه په زمانه ډیر ډیر دانه ونی شی دا بیا ریبو نو دا بیا ما یو غنم یو من یوړو او د دې من په مقابله کې بیا کې خیر شپږ میشته پس لس منه کور تر اوړم نو ګورا زمیدار شکار کوي زمیدار سره چې نقد کم شی دی هغه حواله کی د چا په اعتماد باندې د الله تعالی په اعتماد الله به باران کوي الله تعالی به آفتونه نه راولي دعاګانې به کوو الله به دا شینکی را زرغون کی زه به محنت کوم زه به تې پیشوګې مشوګې لرې کومه زه به دا کوشش کوم چې څوک یې رانه بې ځایه ونریبي څاروي رانه ونه خوري زه به وله وخت په وخت اوبه م ورکوم خو راخی جي به دا به را راخی جی بس دا بسوک راخی جی نو بس اللہ پاک بے راخی جی نو گور فلاح دیتا وی کامیابی پتلی کے بے نظر گنے پتلی کے ذر گنے ول بنو والے نقد چتا سر کم شہر دا باور کے پرون دیوے ابل ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ دا تا سر چ نقد سدی دا باور کے بیا بے انتظار کے دسے نا کیا آغا خلق جی قصے کئی کہ نا امدر امیانو نا منگا ورو وہ سڑی پا جماعت کی تقریر کرو عالم چیر سوک یو روپے دے خدا پا نام خیرات کنو اللہ والے لس روپے ور کئی نو بیا دبوی چی تو ماخام برشتیا لس روپے ملاوشی نو نو آغا بیا نا ملاوی دا بیا خیر سے پا دیکو میکو بچی تا ملاوشی بیا قصہ بتا ستا پتا نو یہ بیا پا آخر کیا مولی سے ابتوی جی دا پا کیوا ہے چی دیکی با پا کی خوری نو اللہ ایتا مسئلہ نمگرے کرے نو دا خبر فلاح زمیدار دا چل کئی زمیدار دا سے نہ کئی جنہ نے او کر لی اگر نقد جی سو پور اس مکی تورا چولی نہ دی اگر پور دتا دا یو پلس نہ ملاوی گی بیا دا جی دا نقد ننز مکی تورا چی نو بیا سبالم نہ ملاوی گی بیا دا ریبل دا پارا زان لوقت دے بیا دا با کلا ملاوی گی جی نا دا با پورا غنم با پہل کریبو دا بل با پپلان کی موقع کریبو بل با پپلان کی موقع کریبو دا سنی جنن میں او کر لی سبا بیا دا ریبل دی دیتا فلاح و ایدی بانی بیا تصور کوا بیا با دا خپل شے جتا ورا چولے رے دا ایمان بالغیب دے دا زمیدار نے دا زمیدار دا زمیداری
دا کاشکار دا کاشکاری دا دا ایمان بالغیب یو بہترین مثال لے. دے پا نقد ایمان نہ لری, دے پا غیب ایمان لری, دے پا دی ایمان لری جو نقد ورکوم دا غیب بدل کے بیا سے مدباد نسیا چس شیر عزی ابر دین ڈیری. دغ شان اللہ تعالیٰ مویتا تھا کہ قد افلح المومنون, تو مومنی نو دا کامیابی لار در تز خیم خدا افتا ہوندی دا سادہ سادہ. تو خوزان تا فلسفی وے, تو خوزان تا دیر بے دانشور وے, خدا بالکل شڈل زمیدار چا سنگا چل کئی کنا نو دا غنہ خود دیر مسادہ کئی گا کنا چا تن نقدی نور کے اور آگے با بدل کی بیا من بوجھے نور ہے چیز مکی تیور ہوا چے او دلس منو انتظار کے داکار مکاو یا دا جنن دی نیکی اڑکڑی نو سبال ہے بیا دا آگے انتظار کے اور آگے بدل بیا غواری یا دا چې تا جسمکه ته شی ورواچو دا غیب یا ته پوس نه کې. دا قران چې وی ولا تبتلوا اعمالکم, خپل عملونه مه بربادو, خپل مهنت مه بربادو. نو دې خپل مهنت بربادای ورواچو ولې دانه خو بیا دې پسې چرګان یو شیل بوته کر کر راغي په دې نکور او کنه له ټولي خوړنه سبا زرغون شي. قران مست وی کنه دا صدقه نه مه بربادو کله. لا تبدلوا صدقاتكم بالمن والاذى, نیکی چھو کہ نہ بیاس بادا مکنا دمر نیکے میں اوکڑے ہو دوش غزاگان میں اوکڑے ہو دا چل میں اوکو دمر نیکے میں اوکڑے ہو دا زما دل سرا دنیا باد دا دا روح روان خزیم ہو نہ دا مکو کنا تا جی نیکی سو کہ خدا خدا لا پارا کو کنا نہ زمیدار بیا دا کئی زمیدار دا دین غافل نہ دے زمیدار بیا گوری وقت پر وقت ورزی چکل بیا غا شینکے را زرغون شیدے پی خوشحالی بیا خوشحالی بیا دا غی گوڑ دا غی ناغا بیزایا بیزایا بوٹی موٹی داتی داری کئی یعنی آغا خپل عمل دا زائے کے دونا بچ کئی دا غلغ دونا ہم بچ کئی بیا چکل وگی اونی سی کل پرے وگو تا بیا دش پیو تا کینی جا دا سو گرانا وہ نری بی نو دا طول خبرے دعا دا چکم شے کولے شی آغا خودے کولے شی چکل پرے اسمان کے چکل دے دار دا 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 غنم پاخشی بر اسمان کی وریز وینی او خلق وی خدا پاک گرمی دا باران او دے وی رجی غنم خو باران بیا بالکل تک تور شینو دا خبا بیا دا خوراک نینو وی دوا ہو گئے چھ خدا پاک لگ باران و نکی دکر غوبل میں تیار دے نو چھ کم خبر او دا پا وسکی دا نو سر دا بازار نالی اغیبانیم خرچ کئی پا خپل ورزی گوڑیم کئی پل بچی تم وی ورزا خیال ساتا بیا چی بالکل پا کم خبر ایس نکی گی بیا آسمان تلاشن ہو چاہتی خدا پاکا زمان خدا کا وست دیکھو خدا پاکا چرتا آفت را نشی چرتا تباہی را نشی چرتا سیلاب را نشی چرتا طوفان را نشی چرتا بے وقت باران ہو نشی چرتا چی پا وقت بانے باران پا خیار دے جب سوکو را نشی نو مومن دیتا ہوئی سب پا خپلکے سب دا اللہ نا دعا گانے والے انتظار بکے او دا دی نقد و پزیبانی با نسیا و تسوچ کے دا تا تا چاوی لی دی چی نقد غورا دا دا نسیا نا پدی منی اوزر مخیما خبر کریم گو نقد دا نسیا وی نا فانی او دا باقی خبر دا دا نقد او دا نسیا مقابلہ ندا پدی من پوئی گی دا فانی او دا باقی خبر دا چی دا نقد او دا نسیا مثلا دا زمیدار طور ساده گین دی دا تی چی سخوری دا دا عقل پا ندیجه کرا گلی دا بیوقفتوب پا ندیجه کرا غنم شوی دی دا چې نقد وای خدا یو من بوجه ور کړه نقد پرته و کړه په نشیا کې سره په اسمه کې ور چول شپږ نشته پس بکیږي دا په نشیا کار نو دا نشیا کار ټول مر کیږي نه. نو دا دیمه خبره زین کې نه وخت چې فلاح او کامیابی شریعت دی ته وای د دې کامیابی د دې لښ نستا په دماغو کې د کامیابی یو انداز او یو تصور ور اچي یو فکر ور اچي چې ته کامیابی غواړې خو د کامیابی انداز غواړې داسې دی خدا سي کامیابی غواړې لکه په دې طریقه چې بل خبره په دې کې څه ده دوه خبرې نور رب مونږ رب نه پیژنو مونږ رب چاته وایو مونږ رب صرف خالق ته وایو الله پیدا کوونکی خالق په معنا باندې رب شیطان هم پیژنو شیطان هم الله تعالی ته رب وایي وی رب انذرنی الی یوم یبعثون اے زما رب ما له مهلت راکړه قیامت پورې خوچ پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام اللہ تعالیٰ ترب ہوئی نبی خلق نپری دی عقبہ بن ابی معیط یو ذلی دا نبی علیہ السلام پر مرے کے صادر ہوا چاو او دا صادر دا سے تاواو مکہ معظمہ کی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو رہا گئے او دا عقبہ لے دا سے دیکھا ورکڑا
اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله یو سڑے پا دی گناہ وجنے چا غوی زما رب اللہ دے دام اگا خبر ہو چا پرنتا پا صورت مومن کی ویلا چا دا فرعون پا دربار کی رجل مومن ویلیو چا تقتلون رجلا ان يقول ربي الله یو سڑے پا دی گناہ وجنے چا غوی زما رب اللہ دے نو دا نبی علیہ السلام گناہ نور سوا دا صحابہ کرام گناہ سوا صورت حج کی اللہ تعالیٰ فرمائی الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم بغير حق الا ان يقولوا ربنا الله دي دخل کورونو نا دخل کورونو ولې وشتې شوې دي زګر دي ګنا داوا چې دی وي زمون رب الله دې نه پته ولګې دا چې دا رب الله رب کېدل معنا څه ده دا الله دا رب والی معنا دار چې الله بادشاہ ده دا دې معنا دار چې الله تعالی حاکم ده دا اللہ تعالیٰ حکمرانی دا سوک چی دا مکی معظمی کافرانو چی ویلیو چی زمون رب اللہ دے ناغی معنی دا و چی مون رب اللہ دے معنی مون اللہ پیدا کری خبر ہے نمنو حاکمیت ہے نمنو خو پیدا کری نو شیطان تا دا غی خبر ہے اگر ربون اللہ بانے و تاڑو اسم نوے شیطان پا خپلا موی دا ما رب اللہ دے چی شیطان اللہ تا رب وی او حاکم و تاوی نبی خبر ہے نمنی شیطان چی اللہ تعالیٰ تو جی تزما ربی نو کر دے رب مانا دے شیطان پنیز مانے دا وجی تزما حاکم ہے تزما بادشاہی نو دے بادشاہ خبر بے خلق منی کا نہیں منی نو بے والا خبر منی لیوے کنو چی وطاوی چی دے آدم تسجدو کنو کڑی بے وے تو نا شیطان وی جی رب دے منم خو پا دے مانا دے رب منم چی تا پیدا کون کے پا دے مانا دے رب منم چی تا روزی ورکے پا دے مانا دے رب منم چی تا ڈوڑے ورکے تخلق رالو اے او پیدا کے پات شدا چھ خبر منل نا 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 خبر منل نہ فرعون دے خدے خبر منی او نی ابلیس منی او نہ دا مکی مشرکان منل دا دیو جنا جگڑا پدی ربوبیت کی وا جگڑا پدی کی وا چھ رب اللہ دے مانا سدا یعنی بادشاہ اللہ رب دا بادشاہ پنوں مانے پدی عربی جبکم دا بادشاہ پ مانا بانے راغلے دا سیرت سیرت النبی دا مشہور چی سیرت النبی دا سیرت ابن اسحاق او دا دین علاوہ دا باقی دا عام دا سیرت کتابوں نگورا پاغی کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا واقعی ذکر شوید ہے چی نبی علیہ السلام دا فتح مکین بعد کل بنو سقیف تا تکن تائف تا نو خلقو تیوی چی یرا منگلا وصلی راکے مصر وصلی کمی جنگ لزو وصلی کمی نو صفوان زوید امیہ یو سڑے رے بیارست مسلمان شوے صفوان ابن امیہ اغم دا مکی او دیر بے سردار نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرتوی راشا او مال اصغری او وصلی او توری دارا نو اغا ورتوی اغصبا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دخدے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر زور بیانا لے اگر حکومت دے نو راغلے دلتا اس اختیار ستا دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو لا بل عاریت مؤدات رائے کرالا او بیا بدل واپس کو ماریت سنگ چپا پختو کی دھاریت نہ پارے او لفظ نشتم ہوتے پر سوال را کا بیا بدل کو انگریزے کے بارو وین تو ستوی بارو وین بارو وین مین داجی مال دا شیر استعمال دا پار را کا بیتال در کوم دیتا عاریت وی عاریت مؤدات رائے کا بیا بیدر کم ناغذ غری ورک نبی علیہ السلام دول از ذر کسان روان دی لالو بنو سقیف تو چی گوری نصفوان زوید امیہ اغم دا کور نخپن از غری او توری او غشی او لندی را واغست او دا جنگ جامعی واغستی او از غری او تول اللہ زان جنگ تا تیار کر روان دے چاہتی تا پوسو کو وی صفوان سکے تغم جنگ لا تیاری وی زم کنا دے سقیف طرف تا روانیم چی محمد کم طرف تا تلے لے صلی اللہ علیہ وسلم وی خوالی تا مسلمان شوی وی نا مسلمان خنیم نوی دے چار طرف نبا جنگی گی وی دے محمد دے طرف نبا جنگی گم صلی اللہ علیہ وسلم وی خواہ دا اگر مشرکان خلاف دا اگر خپل عقیدی خلاف دا عقیدی دا مخالفین سر با دا عقیدی خلاف جنگی گی وی آو وی ولی ناغ وقتی اگر جملہ ویلی دا وَلَئِن يَرُبَّنِي رَجُلٌ مِّن قُرَيْشٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَن يَرُبَّنِي رَجُلٌ مِّن سَقِيفٍ
وی آل دو دا قریشیانو و دا سقیفیانو جنگی کدا جنگ قریشیانو اگٹو نا پدے وطن پدے حجاز با بیا دا قریشی سڑی حکومتی چی محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم او کدا جنگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اوبیلو نا بیا با پدے مونگ پدے مکہ و پدے خواہوشا با بیا دا سقیفیانو حکومتی نظما پنزبان ما چ سوچو گو نو لا ان یربنی رجل من قریش چه زما بادشاہ د قریش یو سړی دا محمد صلی الله علیه وسلم ارسه جو دی خو زما قریشی خو دی کنه زما د کلیم نه او زما د قبیله هم دی نو لا ان یربنی رجل من قریش چه زما بادشاہ د قریش یو سړی احب الی من ان یربنی رجل من سقیف دا زما د پاره د دین ډیره غوړه ده چې په ما د سقیف سره حکمرانی دا نشنلستو کنه خو زما د دې خبرې کې مطلب دار ہے چې دا رد دا لفظ څه لپاره استعمال کړ دا حکومت حکمران دا پارا استعمال کړ رب بادشاہ وہی کہ خبر باندې رب بادشاہ تو وہی کہ خبر دا عبد المطلب چې نبی علیہ السلام نکو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا پیدائش په کال چې کله ابرهہ راغی او په مدینه مکہ مازنه حمله کولا او بیا دا عبد المطلب خان نیول او دا ورغه او آل تچا ورته وی چې یره د مکی ډیر لوی غټ سردار راغی نو دی ورته خپل تخت درا کوشو پس مکه وته کې ناست ابرها ورته وی چې تاسو کار دی وی زما او خان تانی ولی دی هغه وی ګوره ما ته دونه لوی سړی ښکاری دی چې زه ستا د پاره د تخت درا کوشم او ته دومره لوی سردار وی او ما ته چا ستا ډیر صفت کړی خو ته خو ډیر ورکوټې سړی وی ولې وی ته د خپل اوخانو الى تپوس کے ذرا اعظم ستارا کور روانم دا بیت اللہ دا کعبہ روانم او تما تو زما خان را پرے دا نا عبد المطلب ورتفا وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نک اگ ورتا یو جملہ ویلے دا سو جملہ وتا ویلے دا وی انا رب الابل زد خان مالکم ولل بیت رب یحمیه او ددی رب سوک مالک شتا اگ بدارے حفاظت کئی نو مالک دا ما کائنات و مالک چې مالک یہ وی نو حکم بابا کی داغه چلے گی کہ بل چا بابا کی چلے گی رب مالک تا وی رب بادشاہ تا وی رب حکمران تا وی دا دا پالون کی معنی دا خود دے یو معنی دا لدین علاوہ دا باقی معنی پا دے قرآن مجید کی دکا یو بل لفظ دل تا اجدکا عبادت عبادت ستا وی عام طور بانی خلق دا عبادت معنی پوجا پاک بس سجدے لگوا سر پس مکہ ہو لگا وا رامدد شو تو آیا داغا پنم منخت ہو کا داغا نہ دعا گا نہیں اگاڑا دو آیا تو نہ دل تما نقل کری دی کہ پاگے کہ اللہ تعالی یو آیت کی سورہ یاسین کی وہی الم آحد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان دا آدم بچو تا سو تمانو ویلی دا شیطان عبادت بنا کوئے تا سو دا سوک سڑے معلوم دے جو دا شیطان پنمی پینزو روپے ورکڑی خیراتی تاس تو دا سے شوک معلوم دے جدہ شیطان پنو میں بود جوڑ کرے وقت سجدہ کری اس کو گرے دا سے خلق را پیدا کی گرو پر اردن کے اسو میں آشت مخ کی دا سے خلق را پیدا شو پر سعودی کے دا سے خلق حکومت ہونی ول چاگی دا شیطان پنو میں نزانہ سے شئینہ جوڑ کرے سل جینا کیوے او آگی آلتا دا شیطان پنو میں دا عبادت سے طریقے جوڑے کروے دا اس دا سے دا دا دجال بالکل آخرنے اگر دا غد عروج اگر او دا غد قریب دا خروج اگر دور بالکل گویا کہ اگر سٹیج تیاری گی نو دا ناشنا ناشنا خبر پا کرا پیدا کی گی نور پا حقیقت کی پا دنیا کی دا شیطان دا سے عبادت چا اگر پسلک کی دا اگر تعظیم کی دا چا کرے البتہ خبر وانا من لی دا ذکر پا اگر دیم آیت کی ابراہیم علیہ السلام پل پلار توئی چی یا ابت لا تعبد الشیطان اے پلارا دا شیطان عبادت مکوا نو دا ابراہیم علیہ السلام پلار دا شیطان عبادت کو سنگا دا شیطان عبادت اگر دا بوتان عبادت کو یعنی دا شیطان خبر من اللہ نو دا چا خبر من اللہ تسوئی عبادت دا دے وجن لسان العرب دا ابن منظور افریقی دا لغت یو مشہور کتاب دے پنزل اس جلد کتاب دے دا عربی دا لغت پاگی کہ اگر وی دا عبادت معنی سدا وی العبادت و الطاعت عبادت غیر مشروط اطاعت توئی چی بد دا خبر دلیل لے دا خبر دا پار دلیل تاجت نشتا کدا یو سرائی نو دا آغا خبر دا سے منل چرد دا خبر دا پار دا اللہ و رسول سنت تاجت نشتا دام دا آغا عبادت تے او کدا گن خلقی او کدا یو کونسلی
او دا غی خلق په دی وجه خبره منی چې دی خبره به د ټول نه لوی ده او د دې د خبره د پاره د الله او د الله د رسول د خبره خسنت تاجت نشتا نو دیتا عبادت وی. ہاں کہ اللہ دا اللہ دا رسول دا خبر پا دے حدود کے دن نا دا چا خبر من لے کی گی نو بیا قرآن میں تو دا پلار او مور خبر منا خج تو دا خاون منا بچی تو دا پلار او مور منا کشران تو دا مشران منا مونگ تو دا اول الامر منے خدا دا اللہ دا اللہ دا رسول پا مقرر کردے حدود کے دن نا اور جدا اللہ دا اللہ دا رسول دا حدود نا آزادی نو دا یو سڑی عبادت کے علم شرک دے او دا گن خلق عبادت کے علم شرک دے دا موضوع بیا لگا ہون دے پیچی دا دا او دل تا مونگ راوڑے ندا کنی پا دے بانے با بیا چر تا مونگ بحث کلوے دا بچے تا ببلا بقشی ہمارا تصرف اشارہ ہو پڑا خلقوی مغربی جمہوریت کفر دے نمائی ولی وی دا گن خلق و خدائی کفر دے میں دا یو فرعون خدائیم کفر دے گن او لگ تا پکی کما جات دے تو ولی دا گن آغا مخالفت کیا دا یو دا غیر نکے ولی دا یو خدائی منل دا اللہ نا بغیر دا یو سڑی منل جائز دی نبی آخو فرعون گنو کو فرعون آغا نظام دا جمہوریتو کا شہنشائیتو نو فرعون ولی کا پیرو بیا اللہ کو جمہوریت نو و دا اللہ دا حدود و نجی آزادی نو کہ یہ بھی نم شرک دے او گنی نم شرک دے او چھ دا اللہ دا حدود و پابندی نو چھ یہ بھی نم شرک نہ دے او چھ گنی نم شرک نہ دے بندہ میرا تپا لنڈا خلاصہ کی ویلا باقی اگا موضوع خودی رضیات تفصیلی دا خودل تمہوں اگا موضوع خو دے ندا نا دے وجہ نپاغی باس نکل دے آیاتو نتوکی رے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ایمان بالغیب اولنے شرط دے دا قرآن نا دا فیدے غستو دا پارا اللذین یومنون بالغیب متقیان اگا کسان دے چھ ایمان بالغیب لری ویقیمون الصلاة ومنز قائم ایو مما رزقناهم ینفقون وشمون ولور کردی دنو دا غینا خرج کی دا بل آیت ان الذين يخشون ربهم بالغيب بیشک هغه کسان چې یریږي د خپل رب نه پناه لیدلې یوازې د خلکو په مخ کې ته نه یریږي پټ ځای کې تیم ځان له یریږي لهم مغفرة واجر کبیر دی لپاره بخنه دا ډیر لوی اجر دی بل آیت د مهاجرین او د انصار خبر مې ته ورته مهاجرین ځان له خلق دی انصار ځان له خلق لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرا دا رحمت توجہ اکڑا پا مہاجری پا پیغمبر بانے پا مہاجرینو پا انسوارو گورا دا ادوار زان لزان لذکر کرد اگر جی ردی مفادات دیو بل سر ٹکراو نو دی دیو بل خپی نراخ کلی دا خو دیو بل سر شیر و شکر مینہ مینہ خدا غیب وجود وہ جدا جدا خلق الذین اتبعوه فی ساعت العسرتی چی اغور سر تابیو اگر چھ پیغمبر علیہ السلام اتباع کرے واپس سخت ساتھ کی دادا تبو غزا یاد من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منهم پس داغینا چھ قریب ہوا چھ کاکی شیوی سنو دے او بدلی پدی کی ثم تاب علیہم بی اللہ تعالیٰ دین توبی توفیق ورکو لکھا چھ انہو بہم رؤوف الرحیم اللہ تعالیٰ پدی خلق بان مہربان دے منک ان کے مہربان دے بل آیت الذين اخرجوا من ديارهم دا مؤمنان مهاجرين هغه کسان دي چې وستې شوې د خپل کورونو نه په خپل خوخه چې سره د کوره لاړ شي او بیا بل ورځ بیا راشي او بل ورځ بیا چې دته مهاجر نه وای اخرجوا نه پرېږدي پکې په زور ایستلې و یا به کفر اختیار او یا به دلته نه وځي نو دې ته مهاجر وای الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق دا مؤمنان هغه کسان دي مهاجرين چې دې وستې شوې د خپل کورونو نه پناه حق ګناه یې صدا نا حق وستې شوې دي الا مگر دا ګناه ده چې ان يقولوا ربنا الله چې دې وي زمو رب الله دې ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او الله تعالی د جهاد د پاره یو وجب یا نه چې که جهاد مې نوې مقرر کړې نو جاهلیت خالصه به غالب شوی وي او جاهلیت خالصه چې غالب شي نو بیا به د الله تعالی نوم په هیڅ حالت کې نه پرېږدي د شرک په حالت کې به هم نه پرېږدي او د توحید په حالت کې به هم نه پرېږدي یو معنی دویم معنا دا ده چې په هر زمانه کې به د الله تعالی د یاد مرکزونه به بیا نړېدلي وي د عیسائیت هغه په خپله زمانه کې د یهودیت هغه په خپله زمانه کې او د اسلام دا په خپله زمانه کې ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او كثرت نو دفك ولد الله تعالى انسانان لرا زني پزينو الله تعالى د انسانان زور د نور انسانان په ذریعه ختمي دا سنه چې توي چې بس کې ک خو نه پاکو غړي ک خيره تو تکر کی و پیرا و چې نو تو تکر کی ته بس کې ها چې په تو تکر کی را و نه بیا په جنت تم تو تکر زینو تو تکر ته به چرته سي بیا ته تو تکر نه ډېر بیکاره تو تکره برازی اگر خدای را دین دشمنان مقابله کیو
ته به له ډوډۍ خورې. داسې خبرې په کې ځینې کوي. دا لهدمت صوامعون نړېدلي به وې هغه ګرجې صوام صومعه د راهبانو هغه کوټه کې وبیعون او بیعا چې هغه د عیسایانو عبادت خانه ده او مسا وصلوات او د یهودیانو عبادت خانه سلوتا. دا سلوت چې ورته وایي کنه کېدای شي دام د عبادت نه اغستی شوی د دې سلوت نه اغستی اوس هم ته هغې سلوات وایي. ومساجد و جماعتنا یذکر فی اسم اللہ کثیرا سپائی کہ اللہ نام دے ریا دی گی ولا ینصرهم اللہ من ینصره او یقینا اللہ بہ مدد کی دا رچا چ شوک دا اللہ دے دین مدد کی ان اللہ لقوی عزیز بے شک اللہ تعالی طاقت ور دے غالب دے ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم یقینا کسان چی ایمان رولو او وهاجروا او ہجرت کو وجاهدوا باموالهم او جہاد کو پخپل مالونو پخپل زانو فی سبیل اللہ دا اللہ دے دین غلبی دا پا دا اوس ګوره د مهاجرینو ذکر ځان لشو او بیا والذین آووا او هغه کسان چې دی مهاجرینو له زی ورکو ونصروا او بیا د دې مدد کو نو اولایک بعضهم اولیاء او بعضن دا کسان بیا دوستان دي د بعضو ځینې پکې د ځینو دوستان دي د یو بل دوستان او تعلق داران دي. والذین آمنوا ولم یهاجروا او هغه کسان چې ایمان نه راوړو هجرت نه کړي مالکم می ولایتهم من شیء نشته ستاسو د پاره د هغې د ولایت او د تصرفنا او د هغې د ذمه دارۍ نه څه شی. د دې مفهوم به انشاءالله په هغه بل درس کې را روان دی چې کوم کې مونږ د اسلام بین الاقوامي اصول به بیانېږي نو هغې کې انشاءالله لذي د دې آیت تشریح به راځي. اوس صرف ترجمه کوو حتا یهاجروا تردی پوری شدی ہجرت کی و ان استنصروا کو موقع تا سن مدد غواڑی نفع علیکم النصر نو پتا شبا فی الدین ال دین پ معاملہ کی نو پتا شبا نے مدد لازم دے سوا دا کے سانو نا سوا دا کے قوم نہ چستا سو دا کے پمنس کے معاہدہ ہی نو معاہدی خیال بساتے والله بما تعملون بصیر او اللہ تعالی استا سو دا منو خبردار تے. بل ایت والذین تبوؤوا الدار والایمان دا پیسے او دا غنیمتوں بچا تے ملاویگی اگر چاہتا میں ملاوی گی تبوا الدار والایمان چ زیور کڑے رے کور د ہجرت لا چ پدے کور د ہجرت کی د ٹور نہ اول راغلی دی یعنی دا انصار اول ایمان او بے ایمان لم پسڑ کے زیور کو من قبلهم ذری مهاجرین درات لون مخ کی او یحبون من هاجر الیہم من سات دا مهاجرین سره چ دی خوال راغلی ولا یجدون فی صدورهم حاجتا مما اوتوا او نم می پخ پل سنو کی حاجتا سحسد او سغبتا مما دا مال نا اوتوا چ دی مهاجرین ته ملاوی گی و یسرون علی انفسهم او پخ پل زان بنا غیل ترجی ور کی ولو کان بهم خصاصا اگر چ پدی من خپل حاجت او لوگی و مے یو ک شخ نفسه او سوک چ بد شد خپل بخل خپل زرنا چ زڑی بخیل نئی فاولائک هم المفلحون لا کسان دی کامیاب دی. بل آیت قد افلح المؤمنون بے شک کامیاب دی ایماندار فلاح دی ذکر فلاح الذين هم في صلاتهم خاشعون جب منزن کیا جس کی والذين هم عن اللغو معرضون او چہ بے فائدہ خبر نہ جان بخ اڑئی والذين هم للزكاه فاعلون او چہ پاکے کار نہ کی والذين هم لفروجهم حافظون او چہ خپل شرم د زین و حفاظت کی الا على ازواجهم سوا د خپل بی بیان او ما ملکت ایمانهم یا سبا د اچان چ مالکان د دری خیلا سنا فانهم غیر ملومین زکدی پدی ک ملامت ندی فمن ابتغى وراء ذلك چاچ ولټو د خپل خواهش ته پوره کول د پاره دین علاوه نور لارې فاولائک هم العادون دا کسان دي د حد نه زیاتې کوونکي نه د حد نه چې زیاتې کوي نو دا خو باغی شو کړه. والذین هم لاماناتهم عادهم راعون او دا مؤمنان هغه کسان دي چې کامیاب دي د خپل امانتونو او د وعدو خیال ساتي والذین هم علی صلاتهم یحافظون او چې په خپل منځونو باندې حفاظت کوي اولائک هم الوارثون دا کسان دي چې دته وارثان دي الذین یرثون الفردوس شدیبہ پہ میراث کی اڑی الفردوس انا صدا بہار جنت چہ ہمیشہ بہ کس پر لئی ہم فیا خالدون دی بہ کہ ہمیشہ ہی دابل آیت خود پرن ویلے وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانه او یو مؤمن سری د فرعون د خاندان نه چې اوسه پورې خپل ایمان پټ کړی و اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله ولې تاسو داسې سړی وژنې چې هغه وایي زما رب الله دی وقد جاءکم بالبینات من ربکم او راوړی تاسو ښکاره دلیلونه طرفه طرف ستاسو نه فان یک کاذبا فعلیه کذبه که دروغجن وي نو د دروغ ګناه په ده و ان یک صادقا خو که دی رښتینی یصبکم بعض الذی یعدکم تاسو ته به ورسیږي ځینې هغه خبرې چې دی تاسو سره وعده کوي او ځینې خو به په قیامت کې ان الله لا يهدي من هو مسرف كذاب
بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت میں کہ اگر چاہتا حد نزیات ہے کہ ادھر اغجنی عبادت سے توئی نو دے آیت تگورا ابراہیم علیہ السلام پلار توئی یا ابت اے پلارا لا تعبد الشیطان دا شیطان عبادت مکوا سمانا دا یعنی دا شیطان خبر ممنا نو خبر منلو تسوئی عبادت دا چا خبر منل چا دا اللہ دا اللہ دا رسول دا حدود نا آزاد ہے ان الشیطان کان للرحمن عصیا ذکا شیطان دا اللہ نا فرمان دے یعنی کسوک دا اللہ فرمان بردار نو خیر دے دا غبیا منا وہ ایشو بھی کنا وہ دا شیطان زکا نا منا چاہو نا فرمان دے گا بل آیت الم آہد الیکم یا بنی آدم ولی ماتا اس تا مضبوط خبر نو کرے اے دا آدم بچو اللہ تا عبد الشیطان چا دا شیطان عبادت منا کرے کنی دو زخل برا دے نو ذکر آلے انه لكم عدو مبين شيطان استاذ خكار دشمنه وانا اعبدوني او ذما عبادت كوي هذا صراط مستقيم دا سملار دا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.